ډیر مرګري په بهرمل کونو کې د شکایت کوي چې یاره سکایپ کار نه کوي ایمو کار نه کوي نو زه د دې متبادل تاسو ته یو سافټویر ښیم چې بی بی ایم نومې دی او ګورو چې بی بی ایم انسټالیشن څنګه کېږي په هغه کې به کس څنګه ایډ کول او هغه څنګه کار کوي د بی بی ایم انسټالیشن لپاره به تاسو پلی سٹور ته راشئ دلته کې بوره کې بی بی ایم او دلته کې به تاسو بی بی ایم میسنجر درکړي دا به انسټال کړئ د پلی سٹور نه ټیک شو او بیا به د دې سیټ اپ ته لاړ شئ نو راځئ چې سیټ اپ ته لاړ شو چې سیټ اپ یې څنګه دی دا اولنۍ د دې شکل دی تاله به درکړئ دلته کې به خپل نوم ولیکئ دلته کې چې په کم ملک کې د کم ملک نمبر استعمالوي هغه به ولیکئ ځکه چې تاسو ته به ویریفیکیشن کوډ راځي زه به دلته کې د نمبر ورکم دلته کې به خپل پاسورډ ورکوئ لاندې که هر څه پاسورډ تاسو ورکوئ او کریئټ اکاؤنٹ به ووایئ دی به تاسو له ویریفیکیشن کوډ در ولیږي هغه ویریفیکیشن کوډ به تاسو په دې ځای کې ولیکئ او خپل بی بی ایم به ویریفای کړئ چې کله ستاسو بی بی ایم ویریفای شو دی به تاسو تاسو کولاو شي لک سیټنګ کوي خپل سیټ اپ کوي د بی بی ایم یو خبره یاد ساتئ چې ویډیو کال په ویډیو کال لپاره وای فای خامخا پکاري د وای فای سپیډ ښه پکاري او د اډیو کال لپاره وای فای سپیډ دونه مسله نه کوي عموما اواز یې ښایي ما خو په ښه پوره خبرې کړې دی تاته وایي چې یاره دلته کې تصویر وته ایډ کې نه ایډ کې نو زه ورته لا نه ایډ کوم زما نه دی پکار ټیک شو دا د دې په باره کې چیرې بی بی ایم څنګه استعمالولی شي په انګلیش کې لیکلي دي که څوک پڑھاوی پڑھاوی کوي زه خو تاسو ته زر زر سرسري ده وښیم چې دا ویډیو ډېر اوږده نه وي نو دا د بی بی ایم اولنی شکل دی نو من سره به کې څوک نشتی نه څوک ایډ دی ځکه چې دا ما نوی اکاؤنټ جوړ کړو دا له پاسه درې کرښې دغه تاسو ته ښکاري دا درې کرښې چې کلیک کوي دا د تصویر دا ځای درکړی دا به کلیک کوي او په دې کې بیا دا کوډ درکړی دی لاندې دا کوډ دی دا کوډ تاسو کاپی کولای شئ او یا ډایرکټ شیر کولای شئ پرس کا څوک ایډ کوي نو هغه به تاله خپل دا کوډ در رالیږي دا کاپی به ووایي ټیک شو دا به کاپی شي او تا ته به بیا په واټسایپ کې ایمو کې یا په سکایپ کې پیسټ کې او راسینډ به کی او لیکلې هو شي یا چې ته غواړې چې تاسو کې ایډ کې نو تب به بیا دا خپل دا کوډ سینډ کړئ دا یو قسمه آی ډی ده دا به سینڈ کړئ او هغه به تا ایډ کړئ دا شیر چې ته ووایي دا نښه د شیر ده مطلب لکه ته څه د بل چا سره شیر کول غواړي نو دا وګورئ دلته کې زما سره ایمو واټسایپ هر څه دي ٹھیک شو که زه اوس غواړم چې یاره ما دا زه په واټسایپ باندې دغه کول غواړم شیر کول غواړم زه به دلته کې واټسایپ سلیکټ کړم او پرس که زه چا سره یې کوم د ده سره شیر کوم نو دا کوډ به دغه شان لاړ شي هغه به بیا دا کوډ کلیک کړي دغه به بی بی ایم کې به کولاو شي او تاسو به بیا ایډ کولای شئ لکه دلته کې راغی ٹھیک شو دا کوډ زما سره راغی نو زه دا کوډ چې کله کلیک کړم دی به ماته په بی بی ایم کې اورې ما سره په هغه کوډ کلیک کو لینک مانا پکارو دا لینک مې کلیک کو اوپن وت بی بی ایم چې مې وو زما سره بی بی ایم انسٹال دی زه به دا اوپن وت بی بی ایم ووم دی به زما سره ایډ شي زه یې نه ایډ کول غواړم یا زه ستاسو لپاره به ایډ کړم نو دا وګورئ دغه شان به راشي سینډ انویټیشن بس دا سینډ انویټیشن به ووایي او اکس بس تاسو سره ایډ شي بیا چې کله ایډ شو نو نور دا عام د واټسایپ او د دغه په شانتې دی د عام واټسایپ یا د نورو مسینجرو په شانتې دی تاسو پرې بیا خبرې کولی شئ او کال پرې کولی شئ مسیجونه پرې کولی شئ څنګه چې واټسایپ ته هم دغه شان شی دی نو امید لرم چې د بی بی ایم په انسټالیشن باندې او د کس په ایډ کولو باندې به پوه شوي که چا په دې حواله سره سسوالي یا د چا سره دا کار نه کوي نو لاندې کمنټس کې لیکلی شئ موږ به کوشش کوو چې تاسو له چرته بل سافټویر پیدا کړو چې د هغې آواز هوښی او ویډیو یې هوښی بل دا چې په ډیټا باندې کار کوي ځکه چې وای فای د ډیرو خلکو سره نشته امید لرم چې دا ویډیو به په خوښي لاندې په دې کامنټ سیکشن کې خپل سوال لیکلی شئ خپل تپوس لیکلی شئ د دې ویډیو په حواله سره یا د بل څه سافټویر پروګرام په حواله سره موږ به کوشش کوو چې دا ویډیو جواب درکړو د سبسکرایب بټن لاندې لیکلی سبسکرایب دا کلیک کړئ د منګر دا ګینګړی چې کوم دی دا کلیک کړئ او د لایک بټن خامخا کلیک کړئ